مالدارو کنجرتوب نشترحالونو او کلبونو تلاړو او د غریبانو کنجرتوب سرکونو تروت. یو تمه غورځوي زمونږ علاقه کې وادو نو بینډ ور سره او دا سرو جامو والا بینډ وروته چې دا سرکاري دي که پرایویټ دي نو اولځه هلکه دا ولې یاره چې څوک هلکان دي دا هلکان ستا په ښځه واچو د سپي بچیه مولیان اوس د لور د واده کارډ چاپ کوي. مولیان راشي چې په دواګانو رسخت کوي. غریبه کمزورې ده داسې سنډاګیله ورکړې ده. جماعت تم چې هین استاد راشي نو او چونیا تا په خزان دا چڼې واچو. جماعت ته جرجه چڼیا دا کوزه ولې نه دی غوړېدلې دا جماعت ولې ګنده دی په تا ستندر پریوته دی خو ته صفا کا کنه ته سپ ګرنیټ لګېدلې جماعت ترانه نه وځي او خیرونو جارو راوالو جاروي کا کنه په خوا به ګیر خړېلو په دې موټر سایکل خزي ګرځولي اوس ګیری والای په ما چلته تیریږي نو موټر سایکل رو کې خزي تمام خي چې دا د استاسو دشمن نه یو ته چې زه خودم نه ورته نه ورکه ګیرو والا نو دا ګیری چې اوس زګورم کنه نو ما ته دا خان خبره را یاد شي یو طالب ته ویلي مولا صاحب ستا دا ګیره خده که زما د سپي دا لکای خده هغه ورته ما ته پته نشته ولی وی کایمان تیر کو خو ستا د سپي د لکای نه خده او کایمان تیر نه کو ستا د سپي لکای ته خده نو چې بربنده خزه په موټر سایکل په ځان ته سره کړی او ګیره می دی ګیره نه سپي لکای خده کنه ده ها دا چې دی ګیره نه ونیسم وای نو دا لاس په کله راځي ماګي او ما اوس کمزور هم شم ګرځېدې نه شم دی ګیره نه مې نیولې ورته هم څنګه چل دی او دا خزه راته ولاړې هغه ورځ یو بزرګ را سره ناستو نو یو خان راغی نه داس وی خان را وکینو د خوځې کې ولې کی خو خوړې لاندې نه کسه چل دی دا عادت به مونږ نه کله وځي ټول قرآن لګیا دی په پاکستان کې خپو لاندې پیمالیږي ښځې او نر بېګاله د قرآن قوانین به خپو لاندې پیمالیږي که په دې ځای کې چا د تعزیرات پاکستان د دفع خلاف ورزي وکړه پولیس به نیسي کنه او په دې ځای کې چې ښځې ورته را رواني د قرآن په خلاف ورزي وکړه پولیس یې نیسي نیسي حفاظت یې کوي چې نه زنانه ده چې لاس دې پیونه دا خو راوتې هم دیله ده که نه دا خو راوتې دیله ده خپل خاوند یې چیچړ دی په ډین پلازا باندې د یوې جړه د پلاستیکو یو ګوډای جوړه کړې ده په ډین پلازا نو هغه د ابله ورځ راسې دا ډاکي دا نو هغه پلاستیک ګوډای چې مې ابله ورځ ولیده اوس چې د دې کلو نه که ملکان پرونه راسې را روان دي او نن را روان و نن بېګاله به تشریف پېښور ته راوړي نو هغې ځان سره په ډیټسنو کې ډمان کېنولې دي او مغه چل ورته هلکان هم کوي د مور وادم دی دویم میړه ته ودیږي
که خزم دویم سړی ته ودیږي که خورم بل و سړی ته ودیږي ولې ګډې نن زمونږ د پښتنو خانان چې دي خانان نه ده خر زامن هغه ورځ یو ما ته وی پلانی دې ته تللی وم دا چڼي مڼي ملته ډېرو چڼي مڼي ملسه ویل چڼي مڼي ما لعنت ستا په دې خوله شه چې دا خبره دې وکړه کوم هلک چې په کالج کې سبق وای هغه ته سټوډنټ وای که نه د لاډ میکاله انګریزي چې ABCD وای او 1 2 3 وای هغه سټوډنټ دی او چې څوک قال رسول الله وای هغه چړیا مړیا دی دا مردار چې مړ شي دي ټولو مليانو او طالبانو ته ما ویلي دي چې وسم کېږي او دی مردار شي په دې خوله کې ورته متیازې کوي زمونږ په پاکستان کې لویه کعبه چې ده د پاکستان حکمران طبقې کعبه چې ده هغه امریکا ده هلته لاړ شي ورته سجده ولګوي او ورته ووایي چې سبحان صدر بش سبحان صدر بش سبحان صدر بش چې راپاسي صدر بش په ملاوټه به دا مزه کوه بش په خزه دا ټول پاکستان واچوم تاسو به وګورئ د بش انجام دلته کارپوریشن شریف جوړ کړی دی په دې بار چې ګاډي کې چا ټماټر یا تورې او بینډۍ روانې کړي نو د کارپوریشن لارې ورپسې ګرځي اګاډې لارې کې واچوتي بوی ولې لکه وې تا په فوټپاث ګاډې روان کړي او زنانه نشي تېرېدی دغه زنانه په تاسو ډېرې وجاړه امین کوي دا خپلې ښځې هم در باندې وجاړه دغه زنانه په تاسو ډېرې په فوټپاث باندې زنانه نشي تېرېدی 60% به الیکشن ښځې کوي 60% 80% به در سره ښځې په الیکشن کې ولاړي او تاسو به ښځو له ګرځئ چې نه زمونږ ترور ولاړه ده او زمونږ ترور ده او خور ده او پلانې ده 60% دا به در سره ښځي مفتی محمود صاحب د خدای پاک وبخي ما ته وی ته لکه الیکشن شوق ولې نه کوي آل مفتی صاحب په آرام کېنه بدغو کې به زه څه کوم پیسې ملای کې هلته به راته دا ځای خوځوي هلته به زه تقریر کوم بس رانه هر څه به هیر شي مفتی محمود صاحب داسې وخندل چې سر یې په ځمکه کېښه ما ته بس په آرام کېنه توبه م لعنت په داسې قوم چې همغه خلک به اوس بیا راولئ چې د قرآن سټوډنټ ته چڼې مڼې وایي که نه وایي اوس نه لګیا یې ګډېږئ او ځان له برش ورکوئ چې فلانا کھلوسی ته میں جی انت شاہ جی انسته کہ میری اتنی ٹھیک نہیں ہو جاتی دیکھو وګوره څوک چې کمزوري او ښځې نشوې پاس کولی نو یو بل سره اتحاد وکړو چې دا زمونږ غولانځورې پاتې دي ما په تقریر کې یو ورځ جمعه کې ووی مال خدای وایي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم مسلمانانو ته ووایه چې ښځې وګورئ سترګې ښکته کوي نو یو بوډا سړي ما ته وی جي په دې مې عمل کړی زه خو په ښځو باندې وروختم څنګه پې وروختې بیختې ویل خو را روانه وه ډله او ما سترګې ښکته کړې چې مې کته پې ورټېلا شو نن ګیرو والا خنزیران په نالت شو او بربنډې ښځې په موټر سایکل او په سکوټر باندې ځان پسې سواري کړي
او بیا لاس هغه خدي کم دی کې پاسو درګه زه پورا نقشه درته جوړم او بیا ورته ګورئ شاکا خدي لاس دلته یې یې کنا خدي لاس یې کنا اګيري والا دې غلام دین نرانی ولي نه شرمېدلیا پاکستانا اے ذلیل او رذیل ملکا نن ګیرو والا خنزیران په نالت شو او بربند خزه په موټر سایکل او په سکوټر باندې ځان پسې سواری کړي د طالبانو ته وایم یو خو خدای ته وګورئ د پنداو چرګانو بچو هر چانه سبق مو وایي اول لک تلای چې دا د کمزې ده د رشتہ کمزې سره ده د تعلق چا سره ده د غرغشتو مولانا نه چې چا سبق ویل ده په خدای قسم هغه ته په ژوند رسول الله پټ کې را لګلې معین الدین حیدر وی ټول پاکستان کې به اذان په یو وخت کیږي نو خدای دې کور روان کا چې وران شي کراچۍ او د دې د تیم څومره فرق ده نو په یو وخت به څنګه اذان کیږي او مولا بدسی او پلانې بدسی مالدا ولا چې مولا په خرصور جمعه ترای نن د جلسې ورځ نه و نن د غډې دوه ورځ ده بیا مکه ودا نه پرېږه چې غډېږي په ایمان درته وایم چې زه ستلی شوې که نه چې دا څومره غډېږي زه ورته یم چې شاباس شاباس او دې ښځو ته یم چې ښه دا ځان وشنوئ شاباس او د ډرډرو والا ته وایم چې دا سنبی ښې وشنوئ شاباس نن سبا دا چاته مه وایه چې د کوی په غاړه ولاړي او داسې داسې چل کوي او ته ورته چې ما نه رستو نه ټیله ورکوه چې ځي لاندې خپل سر وخوري زه چا نه یېرېږم شرمېږم نه ستاسو دوا پکار ده تاسو چې جیل ته لاړ شئ په ضمانتونو راوځئ او زه چې جیل ته تلم شپږ ځله حکومت به ویل راوځه ما به ویل والله کې دروځم دا ډاکټر فدا حسین گواه دی اړی پور جیل ته راپسې راغی دا د مخامخ دی درو خلک په مړو وي بس راغی چې یاره دا پیرول دی او دغه د پلانې مال والله کې وځي نیومه یې ولې او نیولې اسلم خټکي وما نیومه یې ولې اله به وځم چې دا 400 سره ټول پریدي ایمان دیته وي ویزګر ویلا دې روزي په زمانہ دا نور د مور بچی نه دي ما ته پته ده بیګا ما تاسو ته ټکه کړې ده سمش ما سره محافظ خانه ده ریکارډ پروت سمش فعائلی قوانینو صدر ایوب سرن خطیو جیل ته واستولم والله کې دروزم عائلی قوانین کې څو چې خزه ته به اجازه دي چې نیړه ته وای چې یو دو درې طلاق میکړي خوند بلادا وي چې اوس خزه د طلاقونه هم درکوله الله دې مجلس کې یو پټاخه نه خلاصي دي تاسو به خپل منډه وګورئ داسې چلو په لکی مروت کې می جلسه کوله لوی دنیا ناستا ده یوه بجه ده د شپې چې ان د جلسې په دې منځ کې سپیره وغورځېدو چې سپیره وغورځېدو نو اوس سپی خو اوتر شو ځکه چې خلکو کې گیر شو ته په ما راځه او زه په تا راځه چا پکې आवाज وکړو چې دا سپی لیونی ده امروتی جبه کې وویل دا امروتی دی دا صدر وی چې دا سپی لیونی ده
ته په ما راځه او زه پتا سیکرټري ته مې وې زما خیال کوه بیړه دې غر کته چې دا ستړی خدای دې داسې نه کوي زه تاسو پیژنم زما په سن 65 کې پیژندلی وای چې یو بم په لنډای را پرېوتی و نو څوک سوات ته تښتېدلي وو څوک لوړګي ته څوک هزارې ته څوک ابتاباد ته یو نه مې تپوس وکړو مال کدھر گیا ہے نہ ڈاکٹر نہ معافی ہوا کدھر گیا ہے ماں تو وہی چاٹیاں وستیاں بیڑا تباہ ہوئے وہ لنڈی کے بم نہیں ٹکے چاٹی جتنا آیا چاٹیاں وستیاں تاسو پیژنئ قربان د کابلیانو دا ببرو ګیرو ببرو تھرونو نه نن د روس غوندې عظیم طاقت ته شکاس هغه ببرو ګیرو ببرو سرونه ورکو روس غوندې طاقت نن ته اوسه پورې د امریکې خورې امریکا ستا ماما دی دا شریعت بل خبرې چې مونږ په پاکستان کې کوو دا قسم په خدای دی چې هسې جوګتلو جوګت ما خپل مرګرو ته وی چې هلکه تاسو د شریعت بل خبرې چې کوئ صدر بوش نم تپوس کړی دی وی چې نه ما چې صدر بوش نه ویلي ته په پاکستان کې شریعت راوستی چې شریعت خو نواز شریف راوستو په اسمبلی کې اعلان وکړو چې میں نے شریعت بل کو بھی پاس کیا ہے او سهار له یو ښه کټه ایډوایزر واغسته څوک وا سیده زمونږ سرداره ده زمونږ باران کې نه زما عزیزانو عرض میں ہو سوچو کہ د چا پلاس کی چلو بے گئے اسی نے بے وفائی کی جسے جانے وفا سمجھے امغا خلق ستا په سر سوداګانې کوي قوم بیګا ما یو ټکی کړو چې قوم بیزو میلو دی قوم څه شی دی پته نه لګي چې دا ډبډبې چاو غوګولو خو په ګډې دوشي دا ډبډبي والا زما خپل مالک دی که پردی څوک دی دی خو وګورئ پاکستان کې چې څوک اوزګار شي لیډر شي په دې بډبېرې طرف ته یو تانیدار خو چې نوکرۍ نه ریټایر شو پیر شو ما ته وګورئ څه شی شو پیر جی تیرے سر تے سبز لیر جی پیر جی تیرے سر تے سبز لیر جی اور تیری شکل خنزیر پیر جی پیر ماما سنگا چل دے ویل اس میں پادغت سشے اس میں ہاٹ لین باندھے خدا سارا خبر ہو اس ہاٹ لین پہ جنے ہاٹ لین سے تو ہوئی ہاٹ لین اگر ڈائریکٹ وائرلیس سسٹم چورتا ہوئی خیال برا دیکھو گور داغم صاحب سونا مریدان یو ماتوی د متعلق بخیال کې مالی جی خدای دې خیر چې درام شو په دغه ځانو وشتو او دویشت ګولای د مزغون اوته مالکا ګولای خو بنیږي اسمان ته رسیدلی ځکه چې د پیر صاحب د مارای نه اوته لا سواد ته تلوم ول دلته یو بزرګ دی راځي چې ورش چې ورالو مالټه راوخته هم خوري ډېر سات پس پیر صاحب راوته مونږ جی ته ډېر لیټ راوت ویل ما خدای سره خبرې کولی د حالاتو متعلق څه خبرې ما تاسو واستا مالک بیره دې قرکشه چې قرکد د مرګرو ته مې پاسي خدای بیا خو باسه دا غم زرګونه مریدان په دې روزه کې چې مونږ فیصله وکړو تاسو زمونږ خزلونه کنځي کنه کنځي انہیں منوانے دی پہن انہیں دی رن اے بجلی گرمولا دی رن پلانے دنگلے ما یوزل ډیر غصه شم کې سخانی ته جمعات تر اپ سره خطاو کنځل راته زرا پاسې دم په لوډ سپیکر کې مې وي ما وی چې دا ما تم کم کنځل یو کې د دې
کنزلو په بدل کې دغه کنزلې تاسو ته دومره دي چې د څومره شمار د خدای په علم کې ځي. که تاسو وایئ چې بجلیګر ملا په ښځه داسې وکړم نو ستاسو په ښځه دومره خره واچومه چې څومره د خدای په علم کې ځه چې خدای سره مې دا وعده کړې ده، خدای سره چې د پاکستان حکومت ګوره زه ډیپټي کمشنر تا یا کمشنر تا یا چیف سیکرټری تا یا سیکرټری تا یا ایس پی تا یا ایس ایس پی تا یا ڈی ایس پی تا یا تانیدار تا یا انسپیکٹر تا حکومت زه دې ته نه وایم. دا انتظامیه ده، دا مشینری ده، دا د هر چا لاس کې چې راشي کار به کوي، دې ته حکومت نه وایم. حکومت زه وایم وزیر تا، گورنر تا، وزیر اعظم تا او صدر تا، دې ته حکومت وایم. څه شي ته وایم؟ وزیران دا زمونږ پېښور کې خو ګورئ که نه څومره ښایسته شکلونه دي. الله کله کله ډکې وایم یو ښځې کچاوي چې بوډا له دې ورکوي، هغې خدای همزولی میړه راکړي چې نیستي راشي په خندا به یې تېروونه، چې ښایسته سړی مې خاوند شي نو که تکلیف راشي نو د هغه په حسن جمال به م وخت تېروم. مونږ له خدای ښایسته حکمران نه راکړي، د چا پوزې چیتي دي، د چا غوږ کوږ دی، د چا دا سترګې تنګې دي داسې، د چا سر چې دی چیت دی. او دې گورنر ته وګوره صاحبه ته به وایې چې چا تې خانک لرې کړی. خانو مونږ لاړو ښایسته حکمران خدای راکوي نه، داسې بدقسمته یې بیړم غرکړ. دا به تاسو له ناصر خان اسلامی کیسټ هاوس، بیرون کچهری گیټ، اشرف روډ، سرای فقیر خان، پیښور ښار کې د ناصر خان سرار سات ملاویږي. او د دې نه علاوه د دیني تقارر کیسټ به هم تاسو له د دې دوکان نه ترلاسه کیدی شي. یو سړی و هغه په یو کور کې په یو ښځه مینو، اوس خو مینتوب عام شوی دی، بس په بازارونو کوڅو ته راووتو او پخوا به ډېر شاز و نادر و. ما چې کوڅې ته به هغه هلک راغی نو ټوخی موخی به یې وکړو نو هغه ښځه به ورته راښکاره شو. د کور سړي پې پوه شو، چې پوه شو پې نو ده ته یې ووایي چې که دلته دې بیا ټوخی یې کړی نو 20 ډزه به دې ولو. هغه ویل ډېره ښه ده، ویرېدو غریب لکه تاسو چې نن یېرېدنې غوندې. چې ویرېدو نو هغه ښځې ووایي بیا به چې د هلک تېرېده نو داسې غلې غوندې به تېر شو. هغه ښځې ووایي چې د زورورو د زور اوبه شي، نن مې اشنا په کوڅه غلی تېرېده نه که نه جي. قسم په خدای دی چې ټوله معامله داسې ده. دې خوا وګورئ، منډۍ په سیند کې زمونږ موټر نښتې او باجوړ ته تلو، دومره اوبه موټر کې ننوتې، هلکان ولاړ ویل که ټېله ورکړي لږه غوندې، ویل پیسې راکړه، ټېله ورکړه پیسې راکړه. یو بوډا ولاړ ویل بجلیګر مولا دی، هلکه ټېله ورکړي. هغه هلکان ورته ویل بجلیګر مولا دی کور ته بوځه، مونږ له دې پیسې راکړه. او وکیل را سره ناست مال پیسې ورکړه، کور دې وران شو اوبه وړي. 50 روپۍ م ورکړي، موټر له ټېله ورکړه. نو خبره د پیسو ده. اوس که وخت راغی ځانونه به وګورئ، ځانونه به وګورئ. په شنو چایو به م پرتوګیستئ ګډېږئ به، په تورو چایو به ګډېږئ. او کله چا در باندې روټۍ وخوړه نو صاحب به بیا ورپسې ښځې به م راوباسئ. شناختي کارډونه یې ښځه له پیدا کړي، یو ښځه لس مړونه یو ښځه نیسي په پولنګ سټیشن کې. من جیلونه تېر کړي، جیلونه ملیانو تاسو راپاسئ. دا خدای م خوار نه کا سړیتوب زده کوي، چېرته انسانان شي، د انسانانو بچي شي. وایي دا ملا پکې لا چا کړی، نو دا ته پکې لا چا کړی. ملا پکې لا چا کړی نو دا ته پکې لا چا کړی. یعنی ستا ښکر دی زما نشته،
ستا لکای د زما نشتا ته په څلور بوري ګرځې زه نیغ ګرځم آخر تا نه زما کم څه دي تا نه زما څه کم دي کته د پاکستان د دې تیزنو کالجونو یونیورسټو پاسه زه د جناب محمد رسول الله د یونیورسټۍ پاسه کته د پاکستان دا کوسډب اف او بی پاسه زه د هندستان د دیوبند پاسه تاسو پوه شئ نو هغه کم خاصیت ته چې تا کې شته او ما کې نشته ته خو ما ته وایه یو شی دی مولانا زاروی رحمت الله علیه دی خدای غریب کې رحمت کړي عجیبه سره هغه به وی چې مونږ او دوی کې څه فرق دی زمونږ بي دوه سترګې د دوی بي دوه سترګې زمونږ بي دوه غوږونه د دوی بي دوه غوږونه زمونږ بي دوه لاسونه د دوی بي دوه لاسونه زمونږ بي دوه خپې د دوی بي دوه خپې زمونږ بي یو ښځه او د دوی بي یو ښځه مونږ او دوی کې څه فرق دی یو فرق شته چې هغه تاسو ته معلوم نه دی زمونږ ښځې زمونږ دي او د دوی ښځې شاملات دي زمونږ ښځې زمونږ دي او د دوی ښځې شاملات دا فرق شته زمونږ ښځې سپینې بورکې په سرای زمونږ ښځو आवाज هم د دروازې نه بار پردی سړی نه اوري आवाज راشئ وګورئ بجلیګر مولا کرے ٹی وی دے مراسے دے ٹی وی بد وئی ہم خلاص خبر راشئ که زما په کور کې په غلطایم ټي وی رانه نه وتی مخ می تور کې او په خره می سور کې وی سی آر دے اور کرا نو چا کرے چې ټي وی نه وی سی آر کار کوي نه کوي ما ته وګوره حکومت خو په دې ملک اډوشته نه همدغه منګکان به یې او په دغه کوڅو کې به ګرځي یا به ګاډي ګرځوي او یا به چې د پولیس بم نیسي رانی دي ګاډي وانه ما تا خو هم سره جنډه په ګاډي لګولې وه لګولې دي وه دې مال زه ورپسې کړم چا جنډیم چې پزان کې منډلې وي هغه پسې ګرځي کنه د الیکشن په وخت کې خو درنه مورم یې رہی خورم درنه یې رہی قزم درنه یې رہی خزه دې منډه وي مور دې منډه وي خزه دې منډه وي تام نن د ټاک بړوا جوړي ځکه نه مال سره راځي الیکشن په وخت کې هوته مولا پکې لا چا کړي دي دا مولا داسې ستاسو مور دویم میړه دی مولا درته هغه وخت کې د سړي زوی نه ښکاري او درامنډه کې چې پولیس مې چې خدای دې پولیس اټم بم کې چې په دې ملک راو غورځيږي او ټول تباہ سمکار کی خدای چې چا سره څه کوي حق خیر ماره ته خو خیر ماري ته خو پردو ملکونو نه خیر غواړي ته خو د کوچیانو وروړې لکه کوچیا د شپې په کوڅو کې ګرځي چې مسلمانان فقیر لالا دې نامې خیر اوس پاکستانیان وایي مسجد امریکنیانو انګریزانو پاکستان لالا دې نامې خیر ته خو خیر ماري خیر غواړي لږ امداد در باندې بندې په ملک کې د سال جوړ کړی دی تعالی شرم نه ګرځي چې ته په ملک کې د خوشحالۍ نوم علي مونږ چې غټ مړی وشي که نه نو غټ مولای جنازه کوي او د هغې الله اکبر
تکبیر هم په ډېر غټ وایي ځکه چې سنبه یې غټه پرته ده که نه. نو بیا چې دعا کوي په قبر نو دعا وکړئ چې الله پاک دلا اته جنت ورکړي. خدای دې کور د میردین جمعات کا چې اته واړه جنت دې دلل ورکړي نو مونږ به کوم خوازو. او باقی که تاسو وایي چې دا پاکستانیان تورزن قوم نه، ما ستاسو تورون لیدلي د کشمیر په جنگ کې سن 65 کې سن 71 کې ما لیدلي دي چې پېښور کې دارو د پاره سړی نه ښکاري. سر میں کل کړو چې سر میں کل کړو نو یو سړی ما ته وایي په دې سر صادر واچو، مالوالي ویل پړ کوئی جاز لا شیشه ورکړي.